بسم الله الرحمن الرحیم جی نننه پروگرام چې هغه د عام پبلک د پاره ډیر زیات ضروری پدیو چې کما د میټر ایشو او کم په میډیا ریپورتونه راغلیو چې د واپ د اهلکار بغیر تپوس نه زمونږ د کور د دروازې میټر کته کوي په دغه سلسله کې مونږه ډون لګاوو او نن مونږه دلته کې د سرکل کم د واپ د دفتر کې دی هغې ته رالو او زمونږ چې دلته مخې ته کمی میټرې رالی په هغې کې د دوی ټیکنیکل سټاف هم لګي او کوم چې ماهرین دي د دغه میټرو او هله مونږ معلومات ترسره کړل نو په دغه میټرو کې مونږ ته ډېرې زیاتې چې دي خامۍ په نظر باندې رالی په هغې باندې پراپر پروګرام زمونږ ضروري په دیو چې کم عام صارفین دي کم چې د واپډا بجلی استعمالوي نو د هغوی هم په واپډا باندې پوره پوره حق دی چې دغې خلکو ته واپډا ریلیف ورکړي د دغه ریلیف سره سره بیا د عوامو چې کم پرس دی چې هغوی د واپډا بل پر وخت ورکړي او دغه میټر کې غلا ونه کړي د دغه میټر د غلاګانو په حواله باندې یو لوی چې دی د میټرو یو کیم مونږ تاسو ته وښو چې دغه ټولې میټرې چې دي د واپډا په کم ټیکنیکل ټیم چې دی په هغې کې هغوی په هغې کې مختلف چې کم میټر وي په هغې کې چې کم غلا شي وو په کم ټیکنیکل طریقه څنګه چې د واپډا اهلکار د دوی سره د ماهرینو ټیم دی نو دغه شان څوک چې غلا کوي نو هغوی هم ډېر په مهارت باندې هغه میټرې سپړلې دي دا میټر چې دی زموږ په سکرین باندې دا وخت تاسو وینئ براه راست مونږ تاسو ته دا ریپورټ ځکه ښیو چې ستاسو مخامخ دا خبرې راشي د دې میټر په حواله دا مشهوره وه چې واپډا داسې یو میټر ډیزاین کړی دی چې په هغې کې غلا نه کیږي خو بیا دلته زموږ چې کم خلک ته کم چې د واپډا نه غلا کوي نو بیا هغوی چې دی دې میټر ته په بیک سایډ باندې دلته کې یو سوری کړی دی او د دې سوری په ذریعه باندې هغوی دې میټر ته دننه ورداخل شوي دي په دې کې رزیسټنس لګولی دی او کم چې دا ډیجیټل میټر دی دې ته کمپیوټرایز میټر وایي نو د دې هغه حرکت چې دی هغه کم کړی دی بجلی دوی ډېره استعمالوي او دلته کې یونیټي کمې په نظر راځي داسې نورې میټرې چې دي په هغه هم تاسو ته ښیو خو زموږ سره دلته ایس ډی او نعمان خان موجود دی نعمان خان تاسو ته هرکلی وایو په خپل پروګرام کې او نننۍ کمه ایشو چې وه هغه ډېره زیاته د صارفینو دپاره ضروري وه او د صارفینو له خفګان هم کړو چې یاره د نعمان خان اسپایان پنګ را پسې دي فایر را باندې کوي احتجاج یې کوو نو دا څه خو چې مونږ ولیدل نو دا صارفین خو هم چې دی ښه په ټیکنیکل طریقه ستاسو نغلاګانې کړي نو په دې باندې څه وایي شکریا د سوات نیوز او سوات نیوز ټیم مونږ دلته کې زه تقریبا د 5 ستمبر 2018 نه دلته کې راغلم ایز ایس ڈی او کار کوم او زمونږ خو په ډیوټۍ کې دا شامل دی چې مونږ عوام ته ریلیف ورکو په فرایضو کې دي او په ډیوټۍ کې دي په هغه فرایضو کې بیا زمونږ اولنې فرض هم دا دی چې عوام ته ریلیف ورکو نو چې کم په غلطه طریقه خلک د بجلی یوز کوي او د هغې لوډ په لاین باندې لوډ پریوزي هغه خلک هغه عوام چې کم په خپل صحیح طریقه باندې کنزمپشن کوي هغوی برداشت کوي نو د هغوی سره د حساب کتاب او هغوی خلاف بھرپور یا قانوني کاروایی کولو مونږ خپل دا مهم خب باقاعده شروع کړی دی د ټیمپرډ میټرې چې کوم دی د خلکو کوم افوا ده چې دوی د میټرې کوزوي نو مونږ هم هغه میټر صرف کوزو چې په کم کې نقص دی چې هغه ټیکنیکل فالټ دی ټیکنیکل فالټ بیا زمونږ فالټ په دوه قسمه دی چې ټیکنیکل فالټ دی یو میټر کې خپل فنی خرابي دننه رااله د میټیریل د وجې نه دویمه خرابی انټینشنلی چې تاسو وکتل په خپل دا یو میټر دی دی کې دا شنت لګیدل دی او دا زوړ ماډل میټر دی په دې کې دا په ټرمینلو کې په بلاک کې شنت لګول دی خکولاو دی دغه شانې په دې ټولو کې په چا کې ریزیسټنسي لګیدلې دا څنګه و خو د کیمرې مخې ته هم پرتی دی نو مان خان دا خبره راغله چې کمی دا میټر چې دی دا واپس لګي او بیا د نور سره هم دا چلیږي د موبایل د چارجینګ سره هم موږ د اشفاق خان نه پراپر ته پوسو کوو چې نه دي سینه ده کم چې د غلا حواله د نسوک چې غلا کوي نو هغه بیا دې میټر ته ننوځي نو دا کم کسان چې دې میټر ته دننه ننوتي دې ته تاسو په کم نظر ګورئ دا هم یو ټیکنیکل مهارت دی دا ټیکنیکل مهارت دی دا بالکل اولنې زموږ په دغه سړی په ډون دی په دغه سړی پسې زما سرچ دی په خپل ځان چې دغه سړی ته به څنګه رسایي وکم چې دا کم په ټیکنیکل طریقه باندې دا شنت لګولې دی په دغه کې په ډیجیټل میټر کې یا کمپیوټرایز میټر کې او بل خلکو چې کوم سوال لري چې لکه دا په نور باندې ګرځي نو دا هیڅ کله هم دا سینه دا خو پدې کې زموږ سره اپشن دی 15 قسمه دی ریډینګز ورګي چونکی هغه بلینکینګ کوي په نمبر 111 باندې میټر نمبر په 2 باندې ریډینګ په 3 باندې دا زوړ لوډ چې سونه زیاده سي زیاده لوډ دی استعمال کړی دی په 4 نمبر باندې بیا دا کرنٹ لوډ په دې میاش کې د سونه زیاده سي زیاده لوډ استعمال کړی دی په 5 نمبر باندې دا چې په دې موجوده وخت باندې د سل لوډ چلیږي نو هغه بلینکینګ کوي نو خلک دغه کانسپټ دی دا غوي ذهن دا دی چې دا هم دا
اگزمشن کوي لګیا دي حالانکه هغه 15 قسمه ریډینګ نو من هم موږ اوریدلی وو چې پراپر زموږ تا خبرې کړي نه تاپ کې یو کس لري لی پوم ورکو چیرې دی فای آر کې جرمانه کې بتاونو کم خدا کس راته وخی نو هغه بیا پتاونه نه نو هر سړی بس جرمانه ته تن کی دي اف آی آر ته تن کی دي خود دا کومک یا دا تاون ما سره دا نه کوي چې لکه زه په اف آی آر کې زه ورته دا افر وکم حالانکه ماته د خپل اتارټی نه یا د بره د ماته دا الاوډ نه دی خو زه د سیز جرلی ته رسېدو دپاره دا افر هغه ته د خپل طرفه وکم زه دا هم ورته میلی چې ستا جرمانه هر څونه پورې ده نو زه په ځان پرډن کوم یا هر څه کوم خو ته ماته دا سړی وخی دا غلط ته کړی چې دا راته وایي چې کم سب ډیویژن بری کوټ ته زیات په کم ایریا کې دا قسمه واردات په نظر زموږ سره چې زما په دې ټینې ور کې سلور میاشتو کې دا پنځم میاشتانو زیات تر زما سره ټیمپرینګ د میټر د ټیمپرینګ د شنتونه دا هر څه چې لګیدل دي نو په دې کې میکسیمم تقریبا 70% یا 75% زما سره په تیرنګ نو اخلا تر د غړای پوری د حدوداتو کې مونږ چې کوم دې په دې کې کامیاب شو یو باقي په دې کې راغلي دي هو تقریبا یا زیاده سي زیاده 1% یا د 1% نه هم کم چې دا لیکل مانیار نه وال تر دا دغه پوری کوټی یا لنډاکی پوری دما حدودات دي دا دا ریشو دل لګي ما تقریبا سر ډاری کنیکشن چې نیولې دي خو دا ټیمپرینګ وال اصل شی دا دی چې دا کم ټیمپرینګ کوي او زمونږ په سیستم کې ځان رن نباسي نو اصل غل مونږ دا پدې کې اشفاخان ته بل میټر خو چیر دي کې کم دا جنټ دا دغه لګي د تارونو دا نو دا هم قانونن جرم دی نو دا بالکل قانونن جرم دی پدې کې سړې په هر زمونږ سیستم کې زمونږ په میټر کې اسټس کې سو که انټینشنلی یا قصدن کی پای کی رد و بدل بگاړ راوړي ټیک نو پدې بگاړ کې هم دغه کافی لکه نومان هم کله چې بیا دا ډیمیج یا د لوټ توج نه دا سپارک وکړي نو بیا تاسو چې دفتر ته کم کس راځي ته بیا د غساریب تزرری لپاره د سپارک ویلاوي کنه دې ساری الحمدلله دلته کې موږ بالکل ان د سپارک ریلیف ورکو ایو انداز او سر پخپل سیکشن ته پاسم سیکشن کې اکثر زموږ سره سټاپ شارټیج دی سیکشنو کې کسان د ډیر زیات محدود دی یو یا دوه کسان پر سیکشن زما سره دین جاغه سایت ته وزي نو اکثر سیکشن خالی زو سر خپل زما سایت دغه ته سیکشن ته مدالقه سیکشن ته اندسمه نو باندې خبرې زمون روان دي او ډیر د معذرت سره بعض اوقات په اپډا باندې ډیر زیات لیګیشن دي چې را د اپډا چې د پولیس نه زیات کرپټه نو به سیتی نو مان خان د دې سب ډیویژن د دغه خبرو رات کول د پاره سومره پلانینګ کړي سونه میټینګ د خپل سټاف سره کړي سونه لاین مینان سونه چې په فیلډ تاسو کم خلک کار کوي دا غو د پاره ست تاسو په پالیسی جوړه الحمدلله ما هو د ابتدا نه راغله ما او الحمدلله زموږ ټیم دلته کې کم ټول زموږ ټیم کار کوي هغه په فیلډ کې دي په دفتر کې دي نو الحمدلله کنزیومر بالکل 100% سټیسفاید دی نه لګو باقی د پلانینګ د کرپشن په لحاظ باندې دی نو دا خو زما میسج اوس هم د ابتدا نه د اولنی میټینګ نه هم دی چې کله مې اولنی میټینګ کال کو زما د راتلو په سلورمه یا پنځمه ورځ باندې دا غ ټایم د خپل بیهیویر په خپل منس کې ټیک کول او د عوامو سره بیهیویر ټیک کول چې هغه ته مونږه ریلیف زیاده سي زیاده زمونږ د لاس نه سوند کیږي چونکه زمونږ سټاف شارټیج دی د سټاف د شارټیج د وجې نه عوامو ته چې کم دی خامہ خاصه نه سره تکلیف محسوسیږي نو کاغه ریلیف په دې شکل کې ورکو په خوش اخلاقی شکل کې ورکو نو عوام به زمونږ مطمئن وي نو مان خندر ته وایي چې دلته وسنه موجوده کم حکومت چې دغه ډیر زیات فوکس دی او په دې والو باندې زمونږ په میډیا چې کم اشتیارات راځي یا مونږ ته صداغو پراپر راغلي دي نو هغه چې را کم خلک مونږ ونی سونو په میډیا باندې هغه تصویران هم راوړو ټیک ټاک په فایر هم کیږي پوره به ټارچر کو نو نو مان خندر وخت په سکرین دی راتلونکي هفته کې به کم ایریا چې دی سره د کیمرې زو او د غزاینې کې به کار روان کو ان شاء الله زبا سرچینګ وکم زما هو وس راتلون کې چې کوم زما ټارګټ ته کوم ریپورتینګ چې ما ته شوه د زمګه اس ان ډای ټیم د سرویلنس اینڈ انویسټیګیشن ټیم د هغه موږ ته په ریپورتس باندې راکړي دي خاص کر په شموزو ایریا کې او سا ایریا و سره انکلود په د پراپر بریکوډ بازار کې نو دا به موږ ان شاء الله سره د کیمرې بزو سوق پدې کې انوال لی پدې تھیفټ اپ الیکټریسټي کې کاغه په شکل لډاری کنیکشن دی کې په شکل لټیمپرینګ دی کې په شکل د ډومیسټک بجلی د کمرشل لپاره یوز کول یا وډو کې ټیرف د غټ ټیرف د لپاره استعمالول په هغه شکل کې دغه خلاف ان شاء الله د سپاټ ځان سره به سره د پولیس او د چونکه د مونږ د وزیر اعظم سره د صوبې
د دوی کمبائنډ د چیف سیکرټری د طرفه او زموږ د چیف ایگزیکټیو د سپیشل لغوی سره بیا په دې حواله باندې میټینګز خدو په حواله باندې مونږ په دې باندې ډیر په تیزی باندې خپل کمپین جاری کړی دی. ما تقریبا 8-9 رجسٹرډ ایف آی آر تر اوسه پوری کړی دی او په هغه کې هر ټیک ټاک کسان چې کوم دې سره جیل ته تللی دي او باقاعده چې کوم د سټیلینګ پیسې دي هغه دې مونږ ریکور کړی دي. زموږ سره په دغه باندې په ریکارډ باندې پراته دي کوم رپورټډ دي نو هغه کې منیم زمونږ داسې دي چې ځینې په کې رپورټ کړی دي راشي هغه کوم چې انرژي لاسي هغه پیمنٹ وکي او دغه نه بعد مونږ خپل کمپلینټ دغه خلاف چې کوم دې واپس نو مان خان بقایجات اوسه صورت حال دي د دې علاقې کوم بقایجات چې دین هغه کې عوام تاون کوي کنه هغه هم دغه شان فندینګ دي. یاره جی زمونږ د بقایجاتو په حواله باندې دلته کې پیمنٹ زمونږ رننګ دغه شی دی ډیفالټ لیست ما سره تقریبا وس 216 نمبر دی او 28 لاک روپۍ دی پینډینګ ما سره. بیا د ما سره پرمننت ډیسکنیکټډ ډیفالټ راغلی چې چانه مونږ میټری راوړی دی تر اوسه پورې په بقایجات چلیږي نو هغه 97 لاک روپۍ دی تقریبا 1.30 کروڑ روپۍ تقریبا میټر ریډر دی دا بل په ټایم باندې نه زی محلو ته پوتا دغه ټینشن بده دې ساري پینو کله ختم شي دا ان شاء الله وس زمونږ اتارټي چې کوم دې چیف ایگزیکټیو صاحبان د برا منیسټر نه اجازه ملو شوې ده واغو ټینډر ایشو کړه ده چې کوم ټیسټینګ ایجنسیز دي لګا ان ټی ان ټی اس یا بل یو ټیسټینګ ایجنسی ده هغه کی چا ټینډر واغستو نو هغه به ټیسټ باقاعده اناونسمنت پوه شي دغه د اپوینټمنت د پارا د ریکروټمنت د پارا د برتو د پارا به دغه شي اشتہار به ولګي دا غینه بعد باغو ټیسټینګ وکي په مرټ باندې به خلک و ان شاء الله زر زر دا غی ټینډر ایشو شوی دی. زمون دفتر ته یو ډیر زیات غریب کس چې هغه د 500 کو ورځې دیاړي کوله تاسو 41500 روپۍ بل دا غلو د دې خلکو بیا ذهني توازن هو خراب شي دغه سم مستیک چې بده بجنونه بل دا مستیکس د دې چې زمون سره د میټر رانو شارټیج زمون سره پر میټر ریډر چې کوم دی 1000 میټر ریډینګ پر منت دی زمونږ سره په دې ټیم کې 15 میټر ران چې کوم دی په فیلډ کې کار کوي او 24000 تقریبا 23700 سمثینګ زما سره نمبر اپ کنزیومر دی. نو په دغه حواله باندې هغه باندې برډن ډیر زیات سیوا دی نو مونږ داسې چې هغه بیا مونږ په کیمرا باندې ریډینګ دی نو کیمرا چې کوم حدودات زمونږ دي هغه مونږ په کیمرا باندې ان زیډ پوری ټوټل ریډینګ کوو کم چې بغیر کیمرې نه دی نو هغه بیا زمونږ ټوټل 100% نه ریکور کیږي. نو هغه اکثر په دریمه میاش په سلورم میاش باندې مونږ غزي ته رسایي کیږي او غزي ته چې مونږ رسایي وشو نو کپاغې کې پرس کا ان کیس پینډینګ یونټس راشي چې څنګه تاسو خبره وکړه سړی پسې 41000 بل را لین دا غیر ریلیف مونږ باقاعده بیا ورکو دا حق دی هغه مونږ هغه لپاره هغه سلیب شکل کې ورکو هغه ریټ ورته تقسیم کوو په کوم میاشت پورې پرسته سپوز درې میاشتې ریډینګ نه دی شوی دوه میاشتې نه دی شوی هغه کې ورته مونږ تقسیم کوو هغه ریټ ورته مونږ راوګرځو هغه ته مونږ کم کوو که پرس که بیا ان کیس هغه ټوټل پیمنټ نشي جمع کولی هغه باندې برډن کیږي نو بیا ورته مونږ په انسټالمنټ شکل کې مونږ بیا هغه ریلیف ورکو. درنگ جہان مننه عزیزان سره ایس ڈی او نومان خان موجود و او د نومان خان مفید خبری چی هغه د صارفین د بار ډیر زیات ضروری دا کمی میټر چی دام تاسو په سکرین باندې و د دې کې د غلا او د رکاوټ د پاره د رزिस्टنس چی د استعمال شوی دی چې دا نور میټر تاسو ته مونږ خو ضرورت هم د دې خبرې دی چې د واب دا کم د پاکستان پاسته کوم مسله ده دا غیر ټول لوی بحران چي دي هغه د صارفینو د غلا کولو د یا چې کمپیوټران ول غلاګانی کوي نو باغی کې عام ولست بیا مشکلات راځي. د واب دا د دفتر ته مونږ نن بغیر ستارو پر نه وتی چې د نومان خان خیالات مونږ معلوم کړل دلته په دې کرسي تیر ناس خلک چې دا غوي هغه ټینې وره وسني کې ډیر زیات بدلون راغلی دی او د واب دا د دفتر یقینا چې د عام صارفینو د لپاره هم سہولتونه ورکړي. د نومان خان سره زمونږ دلته ملاقات چې هغه یو عام صارف او د ټول اکټیویټیز مونږ چې کړل چې هغه دلته کې کم خلک راغلي چې ته کم کم مشکلات باغې کې د کمی راوستو لپاره په خپل پورا کلیدی کردار ادا کوو. دلته چې کم ټیکنیکل ټیم وو د میټرو د چیک اپ لپاره کم صارفینو چې تور لګاو چې دا میټرې زمونږ نه کمی زړې میټرې چې دا په ګرانه بیا خرڅېږي نو چونکې نومان خان د زکات دی اپریشن کوي او بیا صوبایي حکومت د یو ټاکس ورکړی دی او یو کمپنی چې دا هغه میټرې وستل غواړي نو دغه خبره چې هغه مکمله غلطه ثابته شو دلته چې کوم مونږه خبره مخې تراله نو هغه په دې میټرو کې 100 میټر چې راغلي په هغه کې خو یا رزिस्टنس لګېدلی او یا هغه ته دنه اکسس شو دا غي باډي چې هغه په مکمل توګه لکه دا میټر چې د دې باډي کټ شوی دا بیا په دې کې اوسورې شوی دا په دې کې رزिस्टنس لګېدل دا هغه رزिस्टنس په مدد باندې دلته د دې کمپیوټر سیستم چې دی هغه سلو شوی دی نو صارف چې دی بجلی زیات استعمال ولا او دلته بابا سي بل زیات کم راتلو نو دا ټول خبرې مخې تراله او د صارفینو په حواله چې هم کوم مشکلات
نومان خان دلته ناست دی، د هغوی ټیم ناست دی، ګلداد لري ناست دی، چې د دوی نه هم مشکلات دي. تاسو میډیا ته راتلی شئ، خو موږ چې څه ولیدل او موجوده صوبایي حکومت چې په واب دا دونه فوکس کړی دی، نو یقینا که د نومان خان غونته افسران په ټول ډپارټمنټ کې را شي، نو د صارفینو او د عام پبلیک مشکلات به ختم شي. د کیمرمین عزت حسین سره سهیل باچا، ابریکوټ.